Top Media all in one platform for video, music and voice. یعنی د په دې ویب سایټ کې تاسو ویډیو جوړولای شئ، میوزیک جوړولای شئ، ایمیج جوړولای شئ، ویډیو انهانس کولای شئ. ډیر زیات ټولز دی پکې. زیاتره موږ په AI کې چې کله کار کوو، یو ځکه ویډیو جوړو، بل ځکه میوزیک راخلو، بل ځکه ایمیج جوړو. دلته په ټاپ میډیا کې بیا هر څه په همدې کې تاسو کولای شئ. ګوري ملګرو، یو خبر ورته وکړم دا چې دا تاسو ته فری کریډټ هم درکوي او په دې کې تاسو سبسکرپشن اخیستلی شئ، یعنې کریډټ به هم پکې اخلئ. ډیلی فری کریډټ هم ورکوي ورته یو څه اندازه چې تاسو پې کار کولی شئ. خو که بیا تاسو ډیر کار کوئ یا تاسو ډیر ویډیو جوړوئ، تاسو ډیر AI نه استفاده کوئ، نو دلته تاسو ته کریډټ درکول کیږي په پیسو باندې. ما سره خپله د دې سبسکرپشن ده، نو دلته زه کولی شم، یعنې تقریبا ما سره کریډټ ډیر دي، زه په دې کې ډیر کار کولی شم. فری ایمیج ټو ویډیو AI، صحیح ده، ایمیج نه ویډیو جوړوئ. دلته تاسو ته مختلف AI ټولز خلاصیږي، پکسل ورس ده، کلینګ AI ده، ویو 3 ده، هلو AI ده. یعنی دا ټول چې څومره AI ټولز دي دا په دې ویب سایټ کې تاسو د هر یو نه استفاده کولی شئ. دلته مثال ایمیج ورکوي، ورسره پرامپ ورکوي، خپل AI ټولز انتخاب کوي، هغه تاسو ته کریډټ ښیي چې تاسو په دې کې ویډیو جوړوئ، دومره سیکنډه ویډیو جوړوئ، په دومره کوالټي کې جوړوئ، تاسو نه به دومره کریډټ کټ کیږي. هر یو سره کریډټ اندازه لیکل شوي وي، صحیح ده. یعنی مثال ټوټلی فری نه ده، خو فری تاسو ته کریډټ درکول کیږي. په دې کې تاسو هغه هم یوز کولی شئ. ډیلی ځینې ټاسکونه غوندې دي چې په هغې باندې تاسو ته کریډټ درکوي، یا هره ورځ 4 ساعته بعد ځینې چې اکاونټ ته راځئ تاسو ته کلیم دپاره کریډټ درکوي، تاسو کلیم کولی شئ. ایمیج ټو ویډیو ده، مثال تاسو به خپل یو ایمیج ورته اپلوډ کوئ، دلته به لاندې پرامپ ورته ولیکئ چې هر څنګه وي چټ GPT نه یې راخلئ، خپله یې لیکئ. تاسو ته د ویډیو اندازه ښیي چې مثال تاسو فاسټ ویډیو جوړوئ، په 220 کې جوړوئ یا 1080 سایز کې جوړوئ. هر څومره چې های کوالټي جوړوئ، هر څومره چې کوالټي زیاته وي، وخت یې زیات وي، هغومره به زیات کریډټ کټ کوي تاسو نه. 1080 پکسل کې اوس وګوره 60 کریډټ باندې ویډیو جوړیږي، 15 سیکنډه 6 سیکنډه د 10 سیکنډه ویډیو، یعنې مثال هغومره ورسره کریډټ زیات کټ کیږي. نو دلته که تاسو په 1080 یا هغې نه کم 220 پکسل کې جوړ کړئ، بیا انهانس کوي. اوس خپل پروفایل ته زه راغلم، تاسو کتلی شئ ما سره تقریبا 9000 پورې کریډټ دی په دې اکاونټ کې. نو دلته کتلی شئ 1 year سبسکرپشن پلان ده راسره. نو دې نه زه یو کال دپاره مثال استفاده کولی شم، دا ما سره ده د یو کال دپاره سبسکرپشن پلان ده. پاس ګورئ ډاونلوډ ایپ باندې چې اوکې وکئ، د دې اپلیکیشن تاسو د اپ سټور پلی سټور نه ډاونلوډ کولی شئ. کله چې اپلیکیشن ډاونلوډ کړو د ټاپ میډیا، نو هغې کې هم تاسو ویډیو جوړولی شئ، میوزیک جوړولی شئ. تاسو به زیاتره کتلي وي AI باندې سانګز جوړیږي، هغه هر څه په دې کې کیږي، صحیح ده. AI باندې چې کوم سانګز جوړیږي هغه هم په دې کې شته ده، لایرکس ورکول کیږي، زیاتې اپشنې دي، یعنی آل ان ون ده، صحیح ده. په دې یو ټاپ میډیا ویب سایټ کې دلته ډیر AI ټولز دي چې هغه تاسو یوز کولی شئ. دا وګوره دا اپلیکیشن ده، او بل ما تاسو ته لینک درکړی د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې، لینک د په هغې به اوکې وکئ، نو تاسو ته به اول همغه ویب سایټ خلاص شي، یو ایمیل نه به ورته ساین ان شئ اکاونټ ته، او هغې کې بیا تاسو کولی شئ د دې AI ټولز نه ګټه واخلئ، او پکې ویډیو جوړوئ، ایمیج جوړوئ، میوزیک جوړوئ، هر څه کولی شئ، صحیح ده. نو کله چې اکاونټ رجسټر کړو ایمیل سره، ما درته ویلې بغیر د سبسکرپشن نه که چېرته تاسو کریډټ هم وانخلئ، ډیلی دلته تاسو ته کلیم درکول کیږي، فری کریډټ هم یو څه اندازه درکول کیږي، په هغې باندې هم تاسو یعنې یو څه اندازه کار کولی شئ. خو که بیا څوک وایي چې نه موږ زیات کار کوو، زیات AI ویډیو جوړوو، زیات AI نه استفاده کوو، نو دا مکمل فری نه ده، صحیح ده. دا په یاد ولرئ، ځکه دا AI ټولز چې ده آل ان ون مکمل فری نه ده. ټاپ میډیا دلته به تاسو کریډټ ورته اخلئ پیسو باندې. نو دا ما تاسو ته اول طریقه وښوده. بیا کتلی شئ ایمیج ټو ویډیو موږ درته وښودله، ټیکسټ ټو ویډیو آپشن هم دلته شته ده. دا وګورئ ټیکسټ ټو ویډیو، اول تاسو ایمیج نه ویډیو جوړولی شئ، دوهم آپشن کې ټیکسټ ټو ویډیو ده، لیکل ورکئ، او تاسو چې هر یو AI ټولز انتخاب کړئ، پکس ورس ده، ګوګل ویو 3 ده، چې هر یو انتخابوئ، کلینګ AI ده، نو دلته به سمپل تاسو خپل یو پرامپ ورته ولیکئ. کله مو چې پرامپ ولیکلو، همغه پرامپ به تاسو ملټیپل شاټ ورته انتخابوئ، نه انتخابوئ 580 220. ما درته ویل چې هر څومره تاسو د کوالټي زیاتوئ د ویډیو، هغومره به زیات کریډټ مصرفیږي ستاسو. سمپل زه دلته ورته لیکم cute baby is walking on the road and talking with cat، صحیح ده. دغسې یو سمپل پرامپ ما ورته ورکړو، صرف تاسو ته طریقه ښیم، او 15 سیکنډه ویډیو ګورئ موږ سره جنریټینګ روان شولو. یو ویډیو ما په ایپ کې روانه کړې، یو مې دلته روانه کړله. بل وګورئ ملګرو ویډیو افیکټ هم دلته شته ده. ویډیو افیکټ سره خوا کې تاسو کتلی شئ AI ایمیج تاسو جوړولی شئ، نانو بنانا پرو آپشن دلته شته ده. تاسو چې غواړئ هر رقم ایمیج غواړئ، په 1K 2K 4K
کوالټي کې جنریټ کولای شئ ټیک ټاک یوټیوب انسټاګرام فیسبوک هر یو سایز کې دلته تاسو کولای شئ څومره ایمیجز غواړئ 1 2 3 4 مثال دا ورته انتخاب کړئ پرامپ باور کوي جنریټ باندې به اوکې وکړئ دلته به ایمیج جنریټینګ هم موږ سره شروع شي صحیح ده دا وګورئ دوه ویډیو ما روان کړي یو ایمیج بل وګورئ ملګرو ویډیو انهانس آپشن دا ډېر بهترین آپشن ده پکې یو ویډیو به ورته اپلوډ کړئ ګیلرۍ نه به یې راواخلئ مثال ما سره یو لو کوالټي ویډیو ده ما ګیلرۍ نه راواخیسته اپلوډ مې کړله 2K 4K لس اتیا یعنې لس اتیا کې زه دا انهانس کوم 48 22 کریډټ باندې دا انهانس کیږي نو چې کله یو ویډیو لو کوالټي هغه هم دلته تاسو انهانس کولای شئ په کم کریډټ سره ایمیج هم زموږ جوړ شو دا کتر شي په های کوالټي کې ایمیج ورکړئ ډاونلوډ باندې وکړئ تاسو سره ډاونلوډیږي په خپل ګیلري کې نور اپشن وګورئ ټیکسټ ټو سپیچ د ملګرو لاندې دلته وګورئ ټیکسټ ټو سپیچ یعنی لیکل ورکړئ تاسو ته به وایس جنریټ کوي خپل وایس هم تاسو دلته کلون کولای شئ ګورئ مای کلون دلته ځینې وایسونه دي په دې کې تاسو سلیکټ کولای شئ یا مایک کلون ته چې راغلی په مایک کلون کې تاسو خپل وایس کلون کولای شئ بیا چې تاسو کم لیکل ورکوئ ستاسو په اواز کې به هغه ټیکس ویل کیږي صحیح ده هغه لیکل به وایس تاسو په غږ کې به نو دا د دې اپشن شو ویډیو کلون هم شته ده دلته تاسو کتلی شئ سپیچ ټو سپیچ اپشن هم شته ده یعنې ډېر اے آی ټولز دي پکې تاسو د هر یو نه ګټه اخیستلی شئ ویډیو انهانسر خو مې ورته وښودلو نو دا د ملګرو دې کې ویډیو انهانسر بیا لاندې میوزیک ته چې راشئ اے آی میوزیک شته ده اے آی لیپس وګورئ تاسو دلته تاسو هغه ټاکنګ ایوټار تاسو جوړولی شئ خپل ایمیج چې ورته اپلوډ کړئ هغې نه هم جوړولی شئ میوزیک کې اے آی میوزیک وګورئ ما تاسو ته وویل اے آی میوزیک جنریټر دلته چټ جی پي ټي باندې یو لایریک ولیکئ چې د هر یو میوزیک تاسو غواړئ ورته ووایئ چې ماته یو لایریک ولیکه زه د دې میوزیک جوړوم تاسو ته به مغه میوزیک جوړئ دلته وایس هر څه به ورسره لکه ریل میوزیک داسې معلومیږي تاسو به زیاتره په ټیک ټاک کې کتلی وي اے آی چې کوم سانګز جوړیږي هغه هم دې طریقې سره دلته هم تاسو جوړولی شئ ورته صحیح ده میل او فیمیل وایس به انتخاب کوئ دا سیټینګ هر څه چې وکړه او کریټ باندې به اوکې وکړئ صحیح شو ملګرو دلته وګورئ کریټ اے آی وایس هم شته ده ډېر اپشن دي پکې ښه ما تاسو ته سټپ بای سټپ په هر یو باندې زه مکمل ډیټیل سره مثال تاسو طریقه نشم ښودلی خو په هر یو کې تاسو کار کولی شئ بل آنلاین فری واټر مارک یعنې تاسو د هرې ویډیو نه واټر مارک هم ریموف کولی شئ یا ایمیج نه اپلوډ یې کوئ تاسو ته فصفا سوتره ویډیو یا ایمیج درکوي او هغه تاسو ډاونلوډ کولی شئ اپلوډ ایمیج بس مثال یو ایمیج ده دې نه زه بیک ګراونډ ریموف کوم ښه په های کوالټي کې دا وګورئ بیک ګراونډ یې ریموف کړو ډاونلوډ های کوالټي ایمیج به زه ځان سره ډاونلوډ کړم بیک ګراونډ ته مکمل ریموف شلو نو دغه مکمل د دې اے آی ټولز درته ومې ښودل د ټاپ میډیا آل ان ون ده دلته تاسو کتلی شئ بیا به لاندې ګورئ پروجیکټ ته راشئ پاس سر کې تاسو وګورئ ریسیوډ ګورئ ما ته یې څومره کریډټ راکړل مفت دلته ما اوس ریسیوډ کړل دغسې تاسو ته اپشن راځي ریسیوډ باندې به اوکې کوئ تاسو به کریډټ تاسو ترلاسه کوئ مای پروجیکټ ته چې راشئ په مای پروجیکټ کې وګورئ زموږ ویډیو جوړه شوله یو ویډیو چې موږ ورکړې وه دا وګورئ وایس سره یې جوړه کړله مثال ښه دا ما وایس پې بند کړی دا خو دې سره ساوند وایس هر څه شته دا به زه ډاونلوډ کړم په های کوالټي کې دا ویډیو موږ سره ډاونلوډ کیږي دا موږ چې اولنۍ ویډیو جوړه کړه تاسو کتلی شئ څومره های کوالټي ویډیو ده دلته موږ ته دا جوړه کړه مثال د سورا 2 اے آی فیچر اضافه شوی و په هغې کې موږ جوړه کړله دلته وګورئ ملګرو مای پروجیکټ ته راځمه دوهمه ویډیو چې موږ جوړه کړله ټیکسټ ویډیو ده موږ لیکل ورکړل او هغه لیکلو نه یې موږ ته ویډیو جوړه کړله د وایس سره دا وګورئ دا ویډیو هم زموږ جنریټ شوله په های کوالټي کې دا هم د اے آی ټولز چې دلته موږ جوړ کړل زموږ په پروسیسینګ کې و دلته وګورئ دا ویډیو موږ انهانس کړله دا ویډیو ما سره ډېره لو کوالټي کې وه او دا ویډیو دلته ما انهانس کړه دا به زه ډاونلوډ کړم ځان سره نو دغه ملګرو مکمل ریویو مې درته وکړه د ټاپ میډیا اے آی ټولز چې په دې کې کم کم فیچرز دي او څنګه دې نه تاسو ګټه اخیستلی شئ په دې هیله ویډیو مو خوښه شوې وي تر بلې ویډیو پورې په لویه نامه سپارم خدای پامان